مسامي تكم عرض تاني دبارة مثالو نذكر كي جاء عرض بكم بيرمي كل خلوان كلو انجم دهن بون توي بيتا تجدا سنة ربنا فكر إذا عرض مثالو دفع سرط مثال ماتين ذكر كو شارح دا فرمائی چھے آیا قدے رنگون کے سا اصول و سا قروع شتے ندا ٹکے ذکر کی فرمائی و اصول و خا و اصول رنگون کے لعاس سیوان دوال بیاس صرف دا دو دی سپین والے دے خور والے دے دا اصول رنگون دی عادتین علاوہ چھے سمر رنگون دی دا دینا بترکیب سرکو دی اس دا سپین رہتے لگ بکے طور با چھو نو لگ با تغییر پر درکی لگ بکے خور زیاد پر لگ با خطا غیر پر درکی لگ بکے خور زیاد پر لگ با خطا غیر پر درکی ام دا لگے بل طرف تو سر شیلی اوزے کا بل نگ با پر درکی بل طرف تو سر سوری اوزے کا بل برن پر درکی بیچے کم سیوا کے نوانا طرف تو بطور واری تو شیل واری و سور واری تا بدا بدلی چا پکې دا ویلي چې بنیاد دا دوه دي وکیل او چا ویلي چې بنیادي رنګونه پنځه دي توروالی دی سپینوالی دی الحمرا سوروالی دی ورخضرا شینوالی دی وسخرا زیړوالی دی فیضا دا پنځه پکې اصول دي وردوام کې ترکیب باقي چې کوم رنګونه جوړیږي نو هغه د دې په یو ځای کولو سره جوړیږي نو دا تمام رنګونه چې راواخلي دا اعراض دي والاقوامو بل مثال دا اعراض دا پارا کونون دی کون ستوی بیشی وحی الاجتماع والاختراق والحرکت والسکون اجتماع دا کون دا شیئے دا بے حیثون لا یکون بے رہوما شیئے ان بس چیز دو دا سی چیمینس کے بل سیز نہیں دا دو دی شیئے دی لا یکون بے رہوما چیمینس کے بل سیز نہیں او اختراق به حس یکون به نه ماشه چې مېس کې بل څه دې یو بل نه دې د تا چې یو ځای شي د ځان له کوم دې د ځان له کوم دې اختراق شو دا بیر بیر شو د ځان له کوم دې د ځان له کوم او دا رنګ چې کوم دې حرکت دې حرکت چې کوم دې عبارت دې دا کون نه مسبوق به کون اخر یو کوم دا دلته مسبوق به کون مخه بنځي مخی آغازی که از دلتا دیتا با حرکت وی دوست آغازی مدلتا رو او مصبوط به کون این آخر ای مکان این آخر چه بل مکان که په بل کون سر مصبوط نئی آمی تبی سکور وی و خواب دلتا و دبین مخی بل زکی نو اون دلتا و تبی سکور دی مصبوط به کون این آخر فی این آخر چه دا مصبوط به کون سر با بل این کی نبی متحرک او چې په کوم سره په ان اخر کې نه یې اوم دی کیو نه به دا ساکن وي د کوزه هغه مخکې نور راځي نو دا حرکت شو سکون شو اجتماع شو اعتراف شو دا اقوال دي وته وو دا رنګ دې مثال دا عرض د پر خوندو نه دي کوم چې زایقی دي دا زایقی او خوندو دا او اوصاف دي اعراض او انواعها او انواع د طعوم چې دینا اغا تسعة النخ دي اغا نها المرار تريخواني دي والحرقة حرقة بيليشي تيزوالي يو تريخواني يو تيزوالي لكا مرچ مرچا كي ندا تريخوي يو مرچوي نعنى كي اسي تيزوالي اغا شانتي ترخني لكا سنكي مثال مرچا كي والملوحة نمكين والي جمع جن غندسي نمالوحة وي عفوس او عفوس چې کوم دې تریوی خو چې دا ډېره معمولي تریوی ورکړي او حموست چې هغه لږ زیات تراوی لکه ماستا ورتبس هغه چې جبه را نیسي مثال دې وخت کې کچا املوک دي کچا املوک که وګوره چې کوم دې نو بیا خبر نه شي کولی جبه کلکه ونیسي دې تا قرض وي ولحلاوه خوږوالی ودسومه غوړوالی وتفاحه عدم الطاعه تفاحت دې ته وایي چې په دې کې خپله چې کوم دی خوند نه وي او بعضې دا فرمي تفاحت دا دی چې دا د حلاوت او د دسومت په دې مینځ مینځ کې وي دا چربی او د خوږوالي په دې مینځ کې چې کوم څه جوړ شي نو هغې ته ویلی شي تفاحت دا نه اصول دي د خوندونو ثم یحصل بحسب ترکیب انواعهم
بچی یوبن سا یو زی کے تا کہ نہ انوا جوڑی کی تا چھ سو رستا سو خورا کی دی ادا مولا باغا دی دی ادا چکھنیا دی دی ادا لا خدا یو دبل سے سے کہ یو بس یوا کے یو کون دی جوڑی کی بس بس یوا کا بل کون جوڑی کی تا دے یو زی کے یو جوڑی کی پیچھے یو زی کا بل جوڑی کی اتے یو زی کا بل جوڑی کی دا بتا ورا بتا تو ترکیب صدقی نخسیلی کی انواع لا تحصا وسو زمخ کی نخد تجربی زیاد شو تدین و ایدہ پا کہ نورین تجربی سوا کی کہ نور جسمون دا خوراکون دا پیدا کی و روا یکو سلورن مثال دا پارا دا اعراض و بویون دی دائی سلورن مثال دا اعراض دا که بویون بوی یو امر عارضی دی دے فرمی و انواع ها کثیر دا بوی دا پارا خو مختلف انواع دی البتہ و لیسا تہا اسماع المخصوص دا پارا خاص نوم نئی اون دا چه کرتے مثال بطور دا انسان نے چه کم ہوا لاندے خارج شیدو لگا شاتر نو مختصر بین بطر او بل پرز لگا شاتر زیادا مختیر بین بطر دا یو صاحب چه کم دا خبر خورا کے ندکڑا کوردی روچی دی نو رازی میرا چی بین بے دورا تیز نئی او چه بل پجا خبر خصم ار سپڑے بین لازی میرا چی بین بے تیز نیوازی چه خبر انسان پر ایوالا کم خارجی بین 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 اون دا رکی چی مثال روجہ کے پتراو ادرے گی نو آن خواتا یو رکی ہو گی نو بکوڑے رہو گی بل خواہ چھوڑ رکی ہو گی نو کبوا پکے رہو گی بل چھوڑ رکی ہو گی نو آن سار کو بین پکے ہو گی بل دو روی تو این دا سی جا کرنے چی سونا کسا دا رکی بیل بین دیا ندا بویو را چی کمی دا غیر پر سخاص نم نئی البتا دو رئی چی دا دی معلومات کی گی نو بطریقی دا اضافت سرکی ای اضافت سره ده کیږي چې مثال په تور ویلی شي چې کوم دی دا ریح التفاحه د مڼې بین دی ریح الورد د ګلاب بین دی دارنګه چې کوم دی ریح الروسا د هوشیاد بین دی او ریح القلان نو دا اضافت سره صرف معلومات کیږي نو چې دې کوم څیز ته مضاف کړي نو هغه خو بشپی رکېدی شي او په خپل خاص نوم نه وي انو پر تعارف دا پر اضافت سر ویریشی چه کم دین ریخ الزمرا پتا لگی چه آواز کرن ریخ البسا بی آواز چه کم دین بین جوری گنا نو دا سی تعارف دا پر کی ریش دا سلور مثالو نتا تا بیان کرن دا اعراض دا پر او اعراض وی دا چه دا رازی پا جسم کے پا جوہر کے نو دا سی مرمی گی چه دا سلور وانا اعراض پا اجسام و کمرت لیشو پا جوہر کے عمرات لیش علام اخبر یو بیت تحقیق فرمی والازہر انما عدل اقوانی دا اقوانونا علا وجی سمر دن لا یعرضو ایدر اجسا مانا دا دا چی اعراضو کتا تا سلور مثالو نزی کرتا دا یو بین نمبر چی راوار اقوان کون دا جسم کے عمی او دا پا جوہر فرق کے عمی کون دا سی عرض دے چی دا پا جسم کے اوم بھی او دا پا جوہر فرد کے اوم بھی او دا دینا علاوہ تا دری چرا والی الوان قرون روائع دا صرف اجسامو کی بھی تو اس صرف اجسامو کی بھی دا جواہر پاتاو کی وینے اللہ اجسام و ایزا تا قرر ان العالم آیان واپس چکر دخبت دلیل تعاوت کی ادا ہوئے چی والعالم بے جمیع اجزائی محدثون عالم چی ہوئے فتمام اجزاؤ سر دا محدثون جدی مقدمی دا پارا دیا بولے گی دو عالم منقسم کو یا عین دیا بل عارض دیا دا عین مدو قسم پیدا کر جسم و جوہر بیا مدہ چکر دے دری قسمونا برابر پر دا کمی سادونا بیان کا اس واپس دلیل گنڈو او دا ثابت ہو چی دا عالم بی جمیع اجزا دا محدث دے او ارکل چی دا محدث دے دا ہر محدث دا پر عبود دا من محدثی او ایدا تقر را ان العالم اعیان و اعراض ثابت شو چی عالم دا دو قسم دے یو اعیان یو بل اعراض او بیا دا ہوئے چی اعیان اجسامو و جواہر دا اعیان دو قسم دی اجسامی جواہر دے پر نقول الکل حادثون نو لحاظا مختصر دے لیشی العالم حادث والا دا مختصر تکیم الگل حادث دا ون حادث دی او اکل محدث لابد لہو من محدث نو لحاظا دل عالم لابد من محدث دا عالم دا بارا محدث بی نو تا دو مقدمی را دی
یو دا چه العالم محدث او دویم با مقدمه ثابتو چه کم ده چه المحدث ده پارا لابود ده من محدثه لوگر این مقدمه چه الکل حادثو داگه وجه ده اما الاعرازو هر چه اعرازو تو گروپا بعضو ها بالمشاهده بعضی اگلی چه ده حادث ده پا مشاهده سر زمال الاس تو گروپا پزه ولار ده اوز ده شروش دا چه حرکت بین ویا چه ده حادث ده کده قدیم ده حادث ده پا ملستر گوتا بوری ده دا پاکیا بھر کا ولار دے اس بٹن دبو کا پاکیا روان شو دا حرکت چے پدی بگی کی رال دا حادث دے کا قدیم دے پتہ دے کہ زین اعراض دا سی دی چے دا پو مشاہدی سر معلوم دیستا دے لاس کے پتا کے دے بگی کی حرکت تو دوسرے روان شو نس اعراض دا سی چے اخکاری قدوسی پا مشاہدی سر کل حرکت بعد سکون والزوت رنا بعد الظلمة بس دو ظلمت نچے کم دے وہ بولا دا ظلمت دے سنیشتا اس وقت دو بولا چے کم دے رنا بنا پیداش جرنا را پیداش خدا حامس تا کرنا دا دے اتا تا مشاہدے سے جرنا را پیداش بعد الظلمة والسواد بعد البیاس پیم باوان ہم پدی بانے دا سراک آگا تو والے بنا سی کنا بنا سی دا سی اس کو سپید دے تک اس پیدا تو در زیدوش نسیمات را نمک پر استر گو تبوری دا چکم دیرال بعد البیاس دا سا اعراض دا سی دی کدا سیوات دے کدا رنا دا کدا حرکت دے دا اعراض و دا حادث و مشاہدی سر متقتل دا خوب مشاہدو او بعضی بالبیان بعضی اگر دے چھ حدوثی معلومی کی چکم دے پا بیان سر و بعضو ها بالدلیل و هو توریان العدمی اگر اتلت عدم دی کما فی اصدار زارکا کم چه بسید دی کیو دی بسید کی چه کمون اگم حادثو اول مثال تا تا حرکت ہوئے و دا حرکت چه پیدا کیا دو دی سکون تا با من گوائی چه دا خوب حادث دی دا سکون ہو کرنا مدیش و شروع تا حرکت رہتا دا سکون خوب حادث دی زکر چه حادث دی چه دی سکون بانے اس عدم رہ سی دا سکون دی اس بے عدم رہ ختم شی نا او پکم سیز چه عدم رہ سی نا پتہ لگی چه دا حادث وی یعنی دا دلیل وہ ہوتا امدار اگر چه کم دے تا پا مثال درکو چه دا شیز تور کم دے پک نو دا تور کم وانا چه کم دے نو دا ام حادث دے وجہ دارا چه اس پدی با عدم رازی ختمی گی با تور کم وانا ختم شو او پکم سیز چه عدم رازی پتہ لگی آ حادثی دا سپین وانا چه کم دے تا تم حادث وی ولی تا پی تور سیز راکا کا سپین وانا ختم شو چه ختم شو پتہ لگی دا حادث دے نو از دا تا اکی داری قدوس معلومی گی پا دلیل سرا زکا فا این القیلم قانون دای چه کم شیع قدیمی و رافی العدم داری عدم نرازی کم شیع چه قدیمی پا داری عدم نرازی پا داری عدم نرازی اس کم چه قدیمی پا داری عدم ولی نرازی نیو خدا متقلیمی نرائی دا چه دیخو قدیم صرف یو ذات واجب تعالی ہوئی او دا پلسفیان و بخیر بانگی خوئی چه واجب او چه کم دینا غیر سر متصل عقل اول دے عقل اول کم اغیر قدیم ہوئی او چه عقل اول را لینا غیر متصل عقل ثانی پیدا کرے و سر ملک اول پیدا کرے دے او بیا عقل ثانی عقل ثالث پیدا کرے و ملک ثانی پیدا کرے دا سی خبر پیدا غنڈی واجبات ہوئی ننو گوی چه کم شیع قدیمی پا غیر عدم نرازی زکا قدیم وی دو سی زنن یا با قدیم دے چه دا واجب لی ذاتی ہی دے او یا بدا مستندی واجب دا قدیم قطعیم یا با بخبر واجب بی او یا با مستندی واجب دا دا واجب لذاتی ہی دا بخبر واجب او دا عقل اول و عقل ثانی تر عاشر پر دا مستند بی واجب دا وی او پا دی دون عدب نرازی ہر چی واجب دے نو واجب خوشان دا رجی باغی عدب رازی نا او ہر چی مستند واجب دے وجہ دا رجی دا معلول دے او واجب ولا علت دے فدی بانی عدم راتل نا مستلزم دے عدم دا علت دا پارا او اخو واجب دے پارا ہم عدم راتلی نشی فدی معلول دے ام عدم نشی راتل دے نظر کے قانون دا پیدا شو چی حل قدم کیونا پیر عدم قدیم دا سی ویچارا سر عدم نر ازی زیرہ کرے عدم قدیم اتفا انکان واجب لیزاتی ہی کدا واجب لیزاتی ہی نمازواہ رکا مخکار دا چی پدی عدم نر ازی
وَإِلَّا قَدَا وَاجِبْ لِزَادِهِنِ شِرُدْوِيمْ قِسَمْ لَسِمَ اِسْتِنَادُ وَاجِبْ لِإِسْتِنَادْ دَا وَإِلَيْهِ دِي وَاجِبْ لِزَادِهِ تَبِي تَرِقِ الْإِجَابِ وَتَرِقِ الْإِجَابِ سَرْ سَنْچِ عَقْلِ اَوَلْ مَا سَتْيَانْ اللَّهَ تَجَكَمْ دَي مُسْتَنَدْ ہوئِ وَتَرِقِ الْإِجَابَ وَإِسْتِرَارْ سَرْ اگرچہ متکلمین ایجاب و استقرار نہ ہوئی اور صفات کا واجب تعالی دا اللہ پاک دا پارا مستر ہوئی اسے صادر وجہ دارا چھے کم شہ صادر من الشیع بالقصد والاختیار دا با نسبت واجب تک ہے پر طریقی دا استقرار دا وجوب سر بے کے ولیکہ پر طریقی دا ایجاب و استقرار سر بشی اختیار سر بشی اور سیس چھے موجودی کی بالاختیار دا مسبوب بالارادوی آج مسبوق بالارادہ بھی دا مسبوق بالعدم بھی دیکھتا ہے کہ قدیم شو کم شیئر جی صابری کی بالاختیار دا مسبوق بالارادہ ہی مخی بالارادہ کو رواڑی آج مسبوق بالارادہ شو دا پتلے کہ دا مسبوق بالعدم دے نو ارادہ کو رواڑی اس پر با اختار اسی سرازی دا خبی قدیم نشو دیو جن یا با قدیم دای چی واجب لے ساتی یا با مستندی واجب کنمنس کے با عدم عدم دے تخزق چکم دے والمستنب لیکن دا بسادیر چکم دے بیجاب سرزق سادیر من الشیب القصد بر اختیار یکن حادثا کی ضرورہ والمستنب الی موجب آج مستنب موجب قدیم تن قدیم دا ہم قدیم ضرورت امتناع تخلق المعلولی زکر چکم دے بانی عدد راشی تخلق دا معلول براشی عن العلم نبت اولی کدے چھ اعراس دا حادث دی سب عیار سرا سب دلیل سرا نیوانا وعد عالم دا حادث شوات فی منا وعد عالم چارا اعیان دی و اما الاعیان فلی انہا لا تخلو وجہ دارا چی دا خالید بی عن الحوادث اعیان چی زور دی پدی با حوادث رس دا محل دا حادث بی او محل دا حادث دا حادث بی او کل ما لا یخلو عن الحوادث انہا را چی خالید حوادث ننی با هو حادث شوات نب اعیان کی دو مقدمی پیدا شوی یو سوال چی لا تخلو عن الحوادث او دیم کبراد چی ما لا یخلو عن الحوادث فهو حادث تو ایدہ سغرا کبراد چی ثابت کے نبیہ بلد نتیجہ ثابتی گی اما المقدمت الاولا کم چلو بنے مقدمہ لچے دا اعیان دا دا حوادث نا خالی ندی وجہ دار فلی ابنہا لا تخلو عن الحرکت والسکون تمام اعیان چی رواف لی ہر عین یا بدے ساکین یا دا متحرک ہوئی ہر عیب چی تناخل یا با دے متحرک بھی یا با دا ساکین بھی کہ ساکین وطوائی کہ متحرک وطوائی خدا حرکت و سکون تا اس ویچ دا حادث دی اور پر عیب کے دا حرکت و سکون پروت دے دا محل دا حادث شو نسو غرا ثابت شو چلا تخلو عن حادثین دے دا حادث نا خالی دے لا تخلو عن الحرکت و سکون وهما دا حرکت و سکون حادثان دا دوانا خو حادث دی نسو غرا ثابت شو چلا اعیان دا حوادثونا خالی ندی اس ہر عیب یا با متحرک یا با ساکینی ولی اما عدد خلوی عنہما کبرات چی دا با دینا خالی ندی بلی انا الجسم او اویل جوہر و جدر چی جسم او جوہر ہر جسم او جوہر تا چی گوری لا یخلو عن کونین فی حیثی خام خام دا کائینی پی یو حیثی دے با یو مکان کی بھی دا غیر پر اخبر حیثی دا جسم دے چکا دے پر این مکان پر خرود دے پر حیث برشتی دا قوان دے پی حیث دے دا دین اولاد دے وہ کو رچے اللہ شاہد مخ کے دا قوان دے کاری کو او قبل زیکو کہ اللہ شاہد مخ کے امپدی زیکو دو لگ مخ کم دلتا ہو اس رب دلتا دا ساکیم دے او کہ اللہ شاہد مخ کے دلتا ہو آغا زیکو او اس دا غزم دلتا جدت پر آگر تو کہتا جلگ مخ کے دلتا ہو کہ مخ کوئی دلتا ہو آگا تو آغا زیکو آگا اس متحرک دے ہر جسم ہر جوہر فرق ابدا قسیمی چیغہ تو کورا لگمہ کے دل تو اور چھ بکر کور کے دے او کوری سابقیم دل تو نساکین اگر اس بکر کور کے دے کوری سابقیم دل تو بلزے کیوں دا آغا سے دل اگر متحرک نبا انکانا مسبوقا بے قوم آخر کدا مسبوقی ببل قوم سرا فی دارک الحیسی اور دی حیسی بی عمی اس چھ بکر کور کے دے لگمہ کے کون دے قوم کے وو فهو ساکن اور این لم یکن مسبوطا بے قوم آخر دا اس چیفہ کم کور کے دے لگمہ کے کینونت دلتا نو دبن سے نہ ترہا بنا بے قوم آخر پی تارکا حیث بل بھی حیث آخر بے حیث کی فمتحرکن نبیتا متحرکن پتہ لگی اعیان دا دو جسم دیا متحرکا یا ساکن
लिहाजा तारीफ द मुतहरिक व साकिन के उम्र हुआ तो तब मुतहर फैसले व हादा माना कौलिह तहरकत तारीफ दारे कौनान फी अलई फी मकानई कौनान फी अलई फी मकानई मुतहरिक दे तो भी चुगो यो कवंदार जदि सदा वक्ष ओन तेजी यो कवंदार यो कवन कौनान यो कवंदार बल कौनान फी आने यो अंदर तो बल आल के आल तलाब फी मकाने यो मकाने दा दो बल मकाने दा नो कौना फी आने फी मकाने ते तो मुतहरिक कोई सकदा कौने बदई यो कौन बदता आवाज नो कौना फी आने फी मकाने ते तो विरेशी मुतहरिक और सुकून कौना ने फी आने व कौन ने बदो आने के हो फी मकाने वाकिद ताजे कहते कौन दे पदी मकान के और पदी आन के उस वो मह के पदी आन के अंदर तो उनमें साथ दे नो दा दुआ कौन उस बदवा आने के फी मकान में वाहिद पहुंच कर तो उस अंदर तरे नबी होता साथ के हुई लिहाजा तारीफ तो तहरिक रहुआ तो कौना के आने के मकान और साकिन तारीफ कौना के आने के मकान वाहिद फयो मकान के और ता दुआ न चिता रवा रस कर चेक करते तो जी सब के दार तो जवहर के रात तो पत बोले के रचे दा दुआ न खाली ने हरकत और सुकून न लिहाजा आयात और जवाहर दा महल दा हवादिस शु और महल दा हवादिस दा हादिस भी पत बोले के रचे करते आयान ओम हादिस और आरास ओम हादिस हो अजी दा बर किताब इंशाल्लाह के दिश देख तक शुरू को या बला तक के दूर से सारा वही आकीदा ता आवी